دا وخت تاسو مهم خبر درکو د لنډی کوتل سیمه شلمان کې د قومي مشرانو لخوا د فاټا انضمام او پولیس خلاف احتجاجي مظاهره شوې ده. مظاهره چیانو تورې جنډې نیولې او د پولیس خلاف یې نعره بازي کړې ده. تاسو یو ځل بیا خبرو د لنډی کوتل سیمه شلمان کې د قومي مشرانو لخوا د فاټا انضمام او پولیس خلاف احتجاجي مظاهره شوې ده. مظاهره چیانو تورې جنډې نیولې او د پولیس خلاف یې نعره بازي کړې ده. په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل نماینده ولی خان شینواري نه. جی ولی خان، څه تفصیلات دې په دې اړه؟ جی بالکل، د سایبر لنډی کوتل لرې پرته سیمه لوی شلمان کې قومي مشرانو لخوا د فاټا انضمام او د پولیس نظام په ضد باندې یو لویه احتجاجي مظاهره وشوه چې پکې قومي مشرانو او ځایي خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون وکړ. مظاهره چیانو په خپلو لاسونو کې تورې جنډې نیولې وې او د پولیس او د ثاني نظام په ضد باندې سخته نعره بازي وکړه. په دې موقع باندې مظاهره چیانو دا وینا وه چې د فاټا انضمام په نوم باندې قبایلي ولس سره لویه دوکه وشوه، ځکه چې کله د فاټا انضمام په لړ کې حکومت لخوا کومې د قبایلي ولس سره کومې وعدې شوې وي هغه وعدې صرف وعدې پاتې وي، عملي په نظر باندې نه راځي. دوی دا وایي چې دوی ته شنه باغونه وښودل شوي وو چې دغه قبایلي سیمې به ترقي وکړه او دوی ته به ټول د ژوند بنیادي سهولیات ورکولی شي، خو دوی دغه وینا وه چې هغه ترقي صرف کاغذاتو پورې محدود ده، عملي هیڅ قسم په دې سیمه کې تبدیلي په نظر باندې نه راځي. دوی دا هم وویل چې په دغه فاټا انضمام باوجود هم د دغه قبایلي سیمو ولس د ژوند ټول بنیادي سهولیاتو څخه محروم دي. کوم قسم مخکې قبایلي ولس چې په تیارو کې پروت و، هماغسې دغه قبایلي ولس په مکمل په تیارو کې پروت دی. دوی ته هیڅ قسم بنیادي سهولیات نه دي ورکړل شوي. دوی دا هم وویل چې دوی د پولیس نظام په مکمله توګه باندې مسترد کوي. کومه کچرې د پولیس د غیر مقامي پولیس دغه سیمو لره شي یا دلته تانې جوړې کړی شي، نو دوی به نه یوازې مزاحمت کوي بلکې هغوی په دغه خپلو سیمو کې به بالکل هغوی ته به اجازه نه شي ورکولی. نو دوی دا وینا وه چې د فاټا انضمام قبایلي ولس مکمله توګه باندې مسترد کړی دی، په کار دی چې داسې یو نظام راوړلی شي چې هغه ټول د قبایلي ولس ته او د قبایلي عوامو ته هغوی قبول او منظور وي. دوی دا غوښتنه وکړه چې کوم حکومت لخوا کومې وعدې شوې کوم اعلانات شوي وو، دوی اعلانات نه وي په کار. په سیمه د ترقۍ لپاره د دوی د مشکلاتو حل کېدو لپاره دې عملي ګامونه پورته کړی شي. جی مننه ولی خان شینواري، تفصیلات راکولو دپاره د لنډی کوتل سیمه شلمان کې د قومي مشرانو لخوا د فاټا انضمام او پولیس خلاف احتجاجي مظاهره شوې ده.